اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گران دوستان و السلام علیکم۔ یزل بیا تاسو ته د عراق مقدسات کوم دیرتون دی غوی مناسبات سره به یزل بیا حاضر شی ویو ان شاء الله۔ گران دوستان متاسې دا ویډیو نه ډیره خوښوي او دمو کوم دا ویډیو نه تاسو سبسکرایب کوی او فیس بک پیج کوم دی غل لایک کوی ته تاسو مو ویډیو تاسو ته په ټیم باندې رسیږي۔ ٹول نن تکم دا توسی دا چین کا سوئی دی تیچ چشم امام حسن علیہ السلام، عربی کی تیچ این امام حسن علیہ السلام۔ دا تقریباً عراق نجاب صوبے کی واقعہ دے، نجاب نا تقریباً 25 کلومیٹر باندے منطق الخیری ہوتے ہی دا آغازی کی دے۔ یہ دی چشمی تاریخ بیان قوم خو امام حسن علیہ السلام سے کلا آغا جنگ مویاسر کول کوم شوم لخر سے جنگ کول وغه تتللو دغه ځکی بیا دغه منطقی کی امام حسن خیمه لګولی و چې بیا د دې کې زره خوارج هم ملو شی وی و امام حسن علیہ السلام سره۔ بیا امام حسن علیہ السلام دا چینه وبسله دغه واچون کی هغه ځکی وبنوي سره و امام حسن علیہ السلام دا چینه بیا وبسله۔ اوس دغه چینه حکومت دی د چینه ته مختلف ځایونه خلق رسی شفا دپاره، دغه شفا د کینسر دپاره اور خوښ کر نور مرض دپاره ډیره خوښ شفا دی او ډیر خلق دینه شفا حاصله کړی دی۔ او تاسو د پردې مردیا کسو چې لګیدلی دی د هغه خلقو د پرد کولی دی د کسی مخامخ هغه بوندي پریخي د پردې لګیدلی دی د هغه کوم کسون شفا حاصله کی بیا روشي د پرده لګوي د محسن شکریا ادا کوي۔ او دا کوم زیرات کسو د مخامخ ګمباسې کسو د هغه مقام دی چې دی کی محسن علیه السلام نوسو خیمه لګولی و او دلته خلک رسی دی محسن علیه السلام باندې نمی باندې دواره کوته قربتن نیت را لمونځ کوي او د شفا طلب ګور دی او شفا غوړي محسن علیه السلام نه۔ او دلته موږ هم تاسو دغه ویډیو دی وجینا شیر کا چې اکثر مریضان رسی او دا زیرات کوم دی د نجاب صوبې کې واقع دی او نجاب نه تلای شي تقریبا 25 کلومیټر لیارا دی۔ خصوصی گوڑے نے سیتوئی مشکل نہیں ہے تو تلاشی منتقل خیری ہوتے ہیں منتقل خیری کے دزیرہ تو واقع دے اس لگا دوستوں مو داغا بھی کم دے تو اس کا پیش کو داغا کم دے تو زگا کپیل والا نہ کبھی تو دس دا زیت نہ ٹول ایموم مینون رچی اور یانا وے پارا داغا وازی ہوی او دا نہ کم نہ تو منتقل یا وے پارا وازی ہوی تو دس وے داغا زیت نہ خون کی حوالوں سرا وکی داغا زریح دے داغا زی کنجی کی محسن علیہ السلام نوستو و محسن علیہ السلام دارتا خیمہ لگولی و انہی کم مقام دے محسن علیہ السلام بلد کردی۔